Hello everyone, welcome to English with Sahel. In this video, you will learn the useful English lesson in a simple and easy way. If you enjoy this lesson, don't forget it. Like the video, share with your friends, subscribe our channel for more English lesson. Let's start it. WH information question are those questions which start by WH. You need more information. من سره دغه دبليو ایچ انفارمیشن کوېشن چې دی مای ډیر سټوډنټس دا ډیر زیات مهم ټاپک دی یا مهم لیسن دی دا باید تاسو زده کړئ که چېرته مو دا زده کړو نو دا په ورځني ژوند کې ډیر زیات مهم دی ډیر زیات استعمالیږي که موږ تاسو وګورو ته موږ چې دا هغه پوښتنې دي چې په دبليو ایچ باندې شروع کیږي بعض سټوډنټ سره بیا پوښتنې پیدا کیږي چې استاد دا دبليو ایچ پکې څنګه نو راځو هغه تشریح کوو لومړی دا تعریف ګورو دا هغه پوښتنې دي چې سٹارټ کیږي په چی شي باندې په دبليو ایچ باندې تاسو ما سره وګورئ دا ما دبليو ایچ لیکلی دی W ګوره دا W دی او دا ما سره H دی نو که موږ د دې پوښتنو ته راشو کومې پوښتنې پرې کوو لکه څه یا څه شی تاسو اوس وګورئ وټ دا خپله ډبلیو ایچ انفارمیشن کوېشن دی تاسو وګورئ دا سټارټ شوی په چی باندې دی په ډبلیو ایچ باندې شروع دی یعنې شروع کېږي په ډبلیو ایچ باندې نو ځکه دې ته چې ویل کېږي ډبلیو ایچ انفارمیشن کوېشن ګورئ دا مې نقطه یې پوینټ تاسو ته کړی چې سټارټ شوی په ډبلیو ایچ باندې دی تاسو وګورئ لکه هو ډبلیو ایچ تاسو ګورئ WH دلته اوس یو خبره پاتې ده په دې به طبیعي خبره کوم چې دا ولې پې نه دی شروع دا څه شی دی نو موږ تاسو ویل چې دا هغه پوښتنې دي شروع کېږي په WH باندې لکه فار ایگزامپل تاسو وګورئ وټ څه یا څه شی فار ایگزامپل وټ د نیم وټ د جاب هو معنی څوک که تاسو د سهار نه راواخلئ تر ماښامه پورې انټل ایونینګز پورې تاسو لاړ شئ او په دې هو باندې پوښتنې کوئ دا نه خلاصېږي که په وټ باندې پوښتنه کوئ دا نه خلاصېږي لکه وټ از یور نیم وټ از یور جاب وټ ډو یو ډو وټ آر یو ډوینګ نو دا پوښتنې نه خلاصېږي تاسو اوس وګورئ هو از یور انګلیش ټیچر هو از ټیچینګ یو دلته تاسو ګورئ ویر دغه ویر پوښتنه تاسو ګورئ دا ډېره زیاته مهمه ده که چېرته تاسې په هر هېواد کې یاستئ یا په هر ځای کې یاستئ تا نه څوک پوښتنه کوي انفیملیر شخص سره ته مخامخ کېږي تا ته وایي چې له کومه ځای له کوم ځای نه راغلی نو تا نه وایي چې ویر آر یو کم فرام هیر ویر ډو یو لیو ویر از یور ولیج نو تاسو په دې باندې بیا دغسې پوښتنې کولی شئ ته که ورته وایې چې زه راغلی د افغانستان نه یم ته ورته ویلی شئ چې آی کم فرام افغانستان I come from Afghanistan. بېرته ته چې where do you live in Afghanistan؟ ته په افغانستان کې چېرته ژوند کوې نو ته ورته بیا په خپل هغه پوینټ هغه کوم ځای کې چې ته هغه ژوند کوې نو ته بیا ورته ویلی شې چې I live in ننګرهار province. زه د ننګرهار په ولایت کې ژوند کوم نو ګورئ دا هغه پوښتنې دي چې معلومات پرې لاسته راځي ما مخکې تاسو ته لیکلي دي which معنا کوم دا خپله موږ تاسو بیا د دې بېل یو تعریف درته انشاءالله کوم خو تاسو یې صرف شارټ ما سره واخلئ چې which څه ته ویل کېږي which په خپله موږ وایو چې which معنا کوم لکه which subject do you like which subject do you like which color do you like which food do you like نو دغه د which خبره ده د دې به انشاءالله بیا هم خبره کوو why موږ د ولې یعنې معنا یې ده ولې په پښتو کې خو که چېرته تاسو راشئ په انګلیش کې بیا د ریزن دپاره استعمالیږي وجه سبب یا علت ښیي تا ته څوک وایي چې why do you come here ولې دلته رالې د کلاس ته څه دپاره راغلی نو ته ورته ووایه چې I want to learn English بیا تا ته څوک چې why do learn English ولې انګلیسي زده کوئ نو ته به ورته وایه چې because English is an international language دی وایي نړیواله ژبه ده نو داسې وین کې خبره کوو وین چې دا موږ سره د ټایم نه خبره کوي یعنې د وخت نه به دا موږ سره خبره کوي زه وایم چې when does your class begin صرف یا کلاس مو په څو شروع کېږي when do you go to home کله کور ته ځې how ته تاسې وګورئ دا how چې دی دا د کنډیشن په اړه باندې موږ سره ډېر زیات مهم او استعمالیږي لکه تا ته اوس زه وایم چې how is the weather today how are you how is your family نو دا تاسې سره د څه شي نه پوښتنه کوي دا د دې حالاتو نه خبره کوي د کنډیشن نه خبره کوي انشاءالله یو به د خیره سره ډېر تشریح کوو دلته یو بل شارټ تعریف موږ سره بل هم شته دی بعضې سټوډنټس یې زده کوونکو سره دا سوال پیدا کېږي چې استاد چې تا په دې تعریف کې داسې وویلو چې دا هغه پوښتنې دي چې شروعات په ډبلیو ایچ باندې کوي او ما خبره کړې چې دا به شروعات په ډبلیو ایچ کې په دې تعریف کې خو دلته موږ سره یو بل تعریف یې داسې دی چې are those questions which cannot buy دا هغه پوښتنې دي چې which cannot buy answer دلته سره یو نقطه اضافه کوي تاسې which cannot buy answer which cannot
by answer which cannot by answer yes or no چې دا به جواب په چی باندې نه ورکوي په هو او نه جواب نه ورکول کیږي لکه ګوره ما تاسو چې what is your name نو ته ته به نشویل چې yes یا who is he ته به نشویل چې no نو دا هغه پوښتنه دي چې په yes او no باندې به جواب نه ورکوي یا فار ایگزامپل دلته تاسو مثال ته وګورئ what is your job ستا وظیفه څه ده نو ته چې هر کار کوي هر جاب ستا وی ته وایي چې I am a teacher I'm a farmer I'm a pilot نو ته په دې کې دا جواب ورکوي ورته دغه ورته نشي ویلی چې no نو کلمو سره نشي استعمالولی د یس کلمو سره نشي استعمالولی نو راځو په دې درس کې موږ تاسو نن چې کوم دی یو دوه هغه تر اخلو دبليو ایچ انفارمیشن کوېشن چې هغه موږ سره لومړی وټ دی وټ او بل په دې سره هو دی په دې باندې خبره کوو کچېری مو زموږ چینل نوی سبسکرایب کړئ چینل سره سبسکرایب کړئ ویډیو لایک او شیر کړئ ترڅو زموږ هر درس له تاسو درورسي او یو ستر لاس راوړئ